الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده تفسير أو ترجمه بدي مبارك سلسلة كبانا إن شاء الله ده سورة الأنفال ترجمه وتفسير شروكو فنهم سبارك سورة الأنفال. سورة الأنفال دا مدني سورته أو دا مدني أو دا مكي فرق بين شيء وشي مدني كم سورة توي أو مكي كم سورة توي نو دا مدني سورة تي دا هجرتنا بعد نازل شوي فدي كي بينزا أوية آياتنا دي أو لس فدي كي ركوغاني دي دا قرآن کریم دا مصحف چی کم ترتیب دے دا غیب اعتبار سر دا اتم نمبر سورت تی یعنی سور فاتحین چی روالی نو دا اتم نمبر سورت تی او پا اعتبار دا نزول دا نازل دو پا اعتبار سر دا اتاتی نمبر سورت تی یعنی دا دین مخ کی و اتیا سورتون نازل شوی بیا اتاتی نمبر سورت دا دے لدي مشهور نم أو توقيفي نم دقة سورة الأنفال أو أنفال غنيمة توينو بديكي دا أنفال مسألة بان شوي دا چي دا غنيمة با سن تقسيمية أو دي اختيار دا چاسر دي نزك دي تا سورة الأنفال ولكيك لدي جيم نم دي سورة بدر ځکه چې د بدر د غزا تذکیره پکې شوې ده او د بدر د غزا نه بعد دا سورت نازل شوې ده. دی ته سورة الجهاد هم وایي ځکه چې دې کې د جهاد ډېر احکام او مسایل او آداب بیان شوي دي او دا خبره یاد ساتئ چې د جهاد په مسلو کې فتوی ورکول او په دې کې ګوتې وهل د هغه عالم کار دی چې هغه رباني عالم یې د الله نه یریږي الله والی او دویم دا چې په قرآن او په حدیث باندې پوهی ولې ځکه چې د جهاد دا مسله وړه مسله نه په دې کې د وینې د تویدو خبره ده او صرف وینه تویده پکې نه وي نورې پکې هم ډېرې خبرې راځي خو عجیبه خبره دا ده چې کومه مسله چې په دین کې ډېره سخته ده نو هغه خلکو اسانه کړې ده په اودس او د اودس په مسایلو به نه وي پوه خو په جهاد کې به د ځان غټ مفتي جوړ کړی او دلته یې جهاد روا دی او دلته ناروا دی او دا مرتد دی او دا کافر دی او دا دا دی او دغه او د منځه طریقې صحیح نه وي بلکې سورې فاتحې تلاوت صحیح نه شي کولی د فقهاو علماو چې کتابونه لیکلي دي که نه هغوی په ترتیب سره لیکي لکه کتاب الصلاة او صیام او زکات او داسې روانې به پای کې دننه ابواب راوړي منځه مسایل د روجې مسایل د زکات مسایل معاملات او د بی مسائل او بیا به سیدي سیزا په دې ترتیب باندې دا کتابونه فقها لیکي او د جهاد دا کتاب د په اخره کې راوړي کتاب الجهاد دا کتاب په اخره کې راځي د فقهاو دا کتابونه راولي وګوري کتاب الجهاد په اخره کې نو څوک دلته دا سوال کولی شي جهاد خو یو غټه فریضه د دین ده او دې کې خو شک نشته نو دا دی علماو ته بې قدره و چې دې اخره کې راوړو
یعنی بعض مسئلی چا اگر دین وڑی مسائل دی وڑی خبری دا اگر دین مخی کردا ولی دوی سر بے قدری ہونا جواب دا دی تا تداوی چی دا تیرشی مسئلی دا تنی معلومی نو جہاد پا مسئلو کی بگوتی نوی دا اگر دین با دی سرازی چی دا منظر و جی زکاة معاملات دا بی مسائل و چی دا طول خبری دا تنی معلومی دا جہاد پا مسئلو کی بگوتی نوی او چی پا دی بندی پو حدیث رالی نو بیا اوز دا جہاد مسئلی وارا دا جہاد مسئلی دا دی دیکھ چی سالی دا قرآن تلاوت سی نیشی کولا منزولا نور جو دیم دا جہاد پا مسئلو کی گوتی ہوئی دا جہاد دا پارا احکام دی شروط دی آداب دی قرآن کی زی پا زی بین شوی دی اکثر سورة الانفال کی دی بعض سورة توبہ کی دی سورة محمد کی دی نور زینو کیم دی او حدیثونو کی خودیر زیاد بین شوی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کرام لے گل منگ سیرت تفصیلن بین کرو اگوی تب نصیحتون کول اگوی تب وصیتون کول بخفل چب جہاد لڑ دا گئے و طریقہ و دانے دیج توپک روال او دزی کوا او یا نظم ہو لگو دا نظم چی ہو لگی دے بیا پا ہوائی پا ہوا دے بیا پزن نپوی کدا دا پختو نظمون دی دا سندرو پا شکل کی او کدا دا عربی دی او کدا دا ہر جبی دا بول لگی رو رنو چی دا نظم ووری جب بہر روزی جوی طول کافر دی طول طول یو بکیم نیشتی ہوئی خانو آخر تا کم دلیل پیدا کو چرا مسلمانان دی کافران کرو او دا مسلمانان دا بچائن دی طور بانی دی گز راک کرو جی کافران دی دلیل سدے وی دلیل ملیل نتوی دا نظم آر جی پدر تولے کی نظم خطا پا ہوا کی او شاہ تا سر دز دوز لگی دلی کے نا دا کلاشن کوب دزی او دا تماچو دزی او دا دماکو دزی او دا دز او دا دے واری او بس جی بیروزی وی یو پا کم مسلمان نشتی دا جہاد مسئلی دا دا ماشومانانو خبری نیدی ندا دا عوامو خبری دی بلکہ دا ہر مولا خبریم ندی دا میادہ کا ہر مولایم نیشی بینوالے پا دی بانی ربانی علم پوئی گی اللہ والا اولی اللہ والا زیادو اللہ نیری گی اللہ والا منگ پا دیوائی ربانی زکر چی دید اللہ نیری گی او دا خود دوینو تویولو مسئلہ دا جنگ مسئلہ دا دی که دا اللہ نے یہ بکار دی احتیاط پکے بکار دی نو دویم ربانی علم کی بیدہ بل صفتی چی دے دا خلقو تربیت کی پا قرآن و پا حدیث رزکو تا ربانی ہوئی نو دا قرآن و پا حدیث سر تربیت خود آگا وقت پورنی شکو رجی سو پرولا بخپل نوارزی چی بخپل ورشی نو بیا خلق پوکی پا قرآن و پا حدیث سر نو بیدہ جذباتیان دا چی ندی پوہ پا دی مسئلو باندی ناغوی بیاد دی علماء تا درباری علماء وی چی کم علم وی چی دی جہاد آداب دی شروط دی احکام دی وی جی دا درباری دی زمان کا والد سیب دا اللہ بخی آغا قصہ کولا دی مولی سیب وی پا مجلس کی نان سنوی پا دی بانی خبرش و جلی جہاد آداب دی شروط دی احکام دی وی اگر گوسش ہو دی دو با مجلس کی وی چیز آداب مادا بی نشتی چیز روری ورزا زروری ورزا دا خود خلق دا بی حبوریت با پیو باسی زروری ورزا ورزا چی کم زکی دی زلو واری با جہادو نا کوا و دزی کوا و خالق واجر دا اوگا وغا شوا صحابہ کرام دی جہادو نہ کری صحابہ کرام بغیر دا امیر نہ بغیر دا مشر نہ جہادو نہ کری دا صحابہ کرام جہادو نہ دی سو چپائی کہ آداب دا جہاد نہ و احکام پکی نہ و مسائل آگوی تا نو مالو ارسو تا معلوم ہے زکر خور لوگا نو پدی مسئلو کی سب بکار دے احتیاط بکار دی
دی خلی تا خپل ٹالا واچو ٹالا دا دومر وڑی مسلی نی تبگی گوتی ہوئی خواه نو عجیبه داده فتوه باور که یو بکی مسلمان نیشتی او جی مسلمانان طول بغیرتو دی و مسلمانان داری دا قصه بشورو نبیه برای شیو بجی یاره شیخ سب چی لگا لکه او چی سره عمری لرشی او اختکت نکی ده بسه حکومی نو تا خلک سات مخی اگه مسلمانان ده اسلام نویستو و سوی جی و اختواره نکی ده بسه که دری دا گھٹی مسئلی تھی دا امت گھٹ گھٹ علماء دی جہاد دی مسئلو لے چی رائشی نو پاو بنی خوالا رائشی زکر چی علم زموار دے دا ہر آگے خبری چی دا خلی نیوزی جو سو کیا غلط مسئلہ بین کیا اگر دلہ سے دا مومنان اوینی تویش یا یو کافر دے چی آگے دا وجل و حق دار ندے لیکن دا کافرانو مقسام دی کن یو حربی کافر دے جنگ کئی یو آگا دے چھ معایدے کڑی دا یو آگا دے چھ ٹیک سور کئی یو مقسام دی اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چھ کم سڑے را پاسی او یو دیسی کافر مڑ کی چھ آگا دا مسلمانوں سر معایدے شیوی جنت تطلق اپری دا دا جنت خوشبو با پینے لائی کی دا دا کافر پا بارکی نچو سو سڑی تا دا کافر اقسام ندی معلوم جا کافر خو بچ کافر یو کافر دے نہیں یو کافر ندی ولی دا کافران یہودیان با مدینہ کنو اسیدو اسیدو کنو اسیدو معایدی شیو کنو اسیدو شیو دا مکی مشرکان وصر صلح نوی شیو صلح و دیبی ستا ہوئی و دا ہر زی خپل مسائل دی دا ہر زی خپل احکام دی او پا دیبان دی پوئی گی دا عقل خواندان او دا عقل خواندان چی چا بندی دان نم صحیح فٹ دے اگا علماء دی دا عقل پورا خواندان دا دی ولی زکر چی دا چی اللہ پا دین پوشیوی دنو دا گٹ خلق چی نو پا دی مسئلو کی بتا گوتی نوے او نو پا دی مسئلو کی دا وارا طلبت العلم چی دا چی نیوی نیوی مدرسو کی دا اخری چی دی دویڑی رجز بائی رسم پا ہوای او زکر گو را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خواری جیونا خزی کرکڑی دا وی دا کم عمر بای خوارج بسی کم عمر اولی کم عمر دی عقلی ندی پورا لکه اس تدیسی کارو کا یو کس کے نو دا زمان دا خبری نن چی کمی دا یادی که دا گورا منحجی خبری دی تو اس یو الک کے نو چی آگر دیسی دا ولس و تلس و کارو او بیو تی وڈیو خوایا او گورا دی ظلم تا او گورا دی ظلم تو گورا نو دا کافران ندی دا بچائن او دا مسلمانان او دا آجی دا ویڈیو گوری او بولی ندی کافر کافران نمہ خواهی دی زکر باز پا کسی ہوئی وی دا دوین یهود و نصارا و غور دی دانی چی کافران دی نا دا دن دا دی پلانین وی یهود و نصرانی تی غور دی نو خوارج دا اکثر کچا کچا علاکانی گیر و برید تازه را غلی دا نظمونه و دا ویڈیوگانی و پا دیوانده بس ده پا هواش او چی عقلی پزهی ما خبری تا سوچ که چی رو را سی ده سی شو دا سی شو دا ظلم ده اس کول سواری دا خود قرآن و دا حدیث نمالومه والواری دا خود زمان استاد دیماغ خبر خونه ده بعض حالات دیس رازی جتا با صبر که بعضو که با بدلا اخلی بعضو که با لیکن قرآن که اللہ سورت النساء که دا خبر کردی چه خبر واپس که دا خبری خواندانو تا خبر واپس که چه تا دا خبری خواندانو تا مشرانو تا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سومیه رضی اللہ عنہ نلی دا چه اگیت عذاب ملاوی دو لی دے که نلی دا سی کول وی صبر کول بس و دلتم ظلم کی گی دا پیغمبر بمخ کی حالات دا سیدی پاکر ٹیم کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے اقدام نکی مدینی تر آگئے بے خطب اوس کو یہودیانو چاگا زنانا او جلا او بیزتی و لوکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یہ تب اوس کو ہر زیخ پل حالات تی
مسلمانان کمزوری دی سبب کی مسلمانان زورور دی سبب کی مسلمانان سره د مال کمې دی بیا بس کی د علم کمې دی سبب کی دا ټول خپل احکام دی سبب کی اوس نور نوزم منځ منځ کې براشي دی صورت انفال او صورت توبه کی نو دی صورت کی د جهاد احکام بین شیز کدی ته سورۃ الجهاد ملکی مقصد دی صورت یو خو موضوعی موضوعګانې خو ډېرې چې دې صورت کې دې خبره شوې دا شوې ده مقصد یعنی عام غرض د صورت څه دی نو عام مقصد د صورت دی د سورة الانفال د جهاد احکام بیانول او هغه څه کارونه دي چې هغه دې وکړو نو الله به ستا مرسته کوي او هغه څه کارونه دي چې هغه دې وکړو یا دې ونه کړو نو د هغې دله سبته شکست ملاویږي دا دې صورت کې بیان شوي دي په دې صورت کې موضوعګانې ډېرې دي په دې صورت کې خبره د غنیمتونو شوې ده چې غنیمتونه به څنګه تقسیمېږي په دې صورت کې د مؤمنانو صفات بیان شوي دي چې مؤمن چا ته ویلی کېږي په دې صورت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تابعداري او د طاعت حکم شوی دی او د هغې فایدې بیان شوي دي په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی بعض طریقې د عذابونو ذکر کړي دي کوم عذابونه چې هغه کافرانو له ورکوي په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د بدر د غزا خبره کړې ده په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د نصرت او د فتح د ملاویدو شروط اسباب د ذکر کړي او د هغې په مقابل کې د شکست اسباب هم ذکر کړي دي چې ولې یو مؤمن ټولګي ته او مؤمنانو ته شکست ملاویدای شي په دې صورت کې د قیدیانو مثلا بیان شوې ده چې قیدیان مسلمانانو لاسته راشي نو د هغوی سره به څه کوي دغه شان په دې صورت کې یو بنیادی مسله دا بیان شوې ده چې مؤمنان دې یو شي د هغوی صفت یو شي ګنې د دوی طاقت او هر څه به ختم شي په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال تپوس کی دوستانا پبارد مال غنیمت کے انفال دا مال غنیمت تولے کی گئے نفل گورا یو سړی وی ما نفلی منځو کو نفل می وکړو څه معنی دی نفل د فرض نه سیوا بارک الله فیک زیاتی یعنی په دل عظیم نه خو ده زیاتی منځو کو نو دغه شان د جهاد اصل مقصد د الله رضا ده د جهاد اصل مقصد څه دی د الله رضا ده او دا چې د الله وینا او حکم غالبه شي دا اصل مقصد دی دا مالونه میلاویده دا بیا زیاتی دي یعنی یو مؤمن که جهاد کوي نو د هغه مقصد به صحیح د الله رضا که په هغې پسې هغه ته څه مال غنیمت میلاویږي نو دا د الله د طرف نه رحم دی ځکه چې دا انفال ویلی کېږي او بیا د الله خاص رحم دی په دې امت باندې ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي چې دا الله مال خاص دا خبره راکړې ده چې زما د پاره مال غنیمت حلال کړې ده په خانو امتونو دا طریقه وه چې کله به هغوی جهاد وکړو مال غنیمت به راجمع کړو هغه به یې کېښودو نو د اسمان نه به اور راغی هغه به یې وسوځو د دې امت دپاره الله سبحانه وتعالی مال غنیمت حلال کړې دی چې ویلې و په خپل کار یې راولی شان نزول ولی صحابه کرامو ته پوښتنه وکړو په باره د مال غنیمت کې ګوره کله چې الله سبحانه وتعالی په جنگ بدر کې د مسلمانانو مرسته وکړه سیرت ته واپس شي هغه سیرت تفصیلي واورئ د جنگ بدر وجه او اسباب او ټولې خبرې هلته بیان شوي دلته موږ صرف پاسې اشاره کوو بس په جنگ بدر کې الله سبحانه وتعالی مؤمنانو له فتح ورکړه غیبی مرسته د هغوی وکړه او مؤمنان یې زور ورکړو په کافرانو باندې خو په دې جنگ کې د قریشو لوی لوی مشران
هغه پکې اویا کسان ووجلی شو او اویا څه شو هغه قیدیان شو او باقی د مکې طرف ته وتښتید. نو د دې قیدیانو نه او د دې تښتیدونکو نه ډېرې وسلې او مالونه پاتې شوي وو. نو څه مسلمانان را ولګېدو دغه مالونه را جمع کړو، یعنی یو ځای ته را جمع کړو، او څه مسلمانان کم دشمنانو چې تیښته وکړه په هغوی پسې ورپسې شو چې واپس را نه شي. او بعض مسلمانان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حفاظت د پاره د هغه نه ګیر چاپیره ولاړو چې دشمن حمله ونه کړي. نو د شپې په وخت کې چې کله دا ټول خلک را جمع شو، نو د مال غنیمت په باره کې خبرې شروع شوې. نو چا وی زمونږ حق دی، چا وی زمونږ، چا وی دا دغوی حق دی چې یعنی دا مال را جمع کړی دی، او چا وی چې دغوی حق دی چې کافرانو پسې شاته ورغلی دی، او چا وی چې کم د پیغمبر سره ولاړو. او هغوی په منځ کې خبرې ډېرې شوې، خبرې ډېرې شوې. او دا د صحابه کرامو په شان کې څه کمی نه دی، دا عامه خبره ده. فتح وغلا هغوی له ورکړي ده، خو اوس خبرې دې باره کېږي چې د مال غنیمت ته چا رسي. نو چې کله د دوی دا خبرې ډېرې شوې، رب العالمین دا آیتونه نازل کړو. څه ورته ووایي الله؟ قل الأنفال لله والرسول. ته ووایا اختیار د غنیمتونو خو د الله او د رسول سره دی. دا خو ستاسو مرضی نه ده چې څنګه یې تقسیموي، چې دا ستاسو شو، دا د هغوی شو، دا دوی شو. اختیار د غنیمتونو د تقسیمولو هو د چا سره دی؟ الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره. بیا دا په څه طریقه به تقسیمی کې د همدې صورت کې راځي انشاءالله. خو دلته بنیادی مسله بیان شوه چې تاسو غلي شئ، پرېږدئ خبره چاته، پرېږدئ پیغمبر ته، او پیغمبر به هغه څه وکړي چې څه ورته الله ویلي دي. بس خبره ختمه شوه. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټولو باندې تقسیم وکړو. فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم. نو ویریږئ د الله نه او اتفاق راولی په منځ خپل کې. الله ورته ویریږئ د الله نه، د دې غنیمتونو د لاسه په خپل منځ کې جدي اختلافات رانولئ، ورورولي خراب نه کړي. دا مال نه مال د دنیا، دا ډېر خطرناک شی دی چې د الله یره د پکې نه وکړه. ځکه الله سوی فتقوا الله، ویریږئ د الله نه. کله د الله نه یریدي بیا د دنیا نه خراب وي، خو چې د الله یره د پکې نه وه. نو پلار او زوی د یو بل دشمنان شوي دي. پلار او زوی، هغه زوی چې د پلار نه پیدا دی. یو څو کاله مخکې دلته دا واقعه را پېښه شوې وه. هغه کوړمه موږ پېژنو، نو هغه زوی د پلار څخه وران شوی دی چې جایداد ما له راکاو. هغه ورته وایي ته به جایداد څه کوې، ستا عمر کم دی او دا قیسې. نو هغه بیا د چړې ګزار کړی دی دلته، او بیا بهر ته وتلی دی. هغه ګډه ولاړو باقي پټرول اچولی، هغه ویله سېزلی وایي دې ماله جایداد نه راکوي. ورور ورور خو پکې ډېر وران شوي، ده خو لکه بینولو ته ضرورت نشي، بلکې دوی خو غټه مسله دقه ده. ملګري و ملګري، خواږه ملګري وایي، خو سل روپۍ کته سل روپۍ بره، او د دوی خبرې واوړي، خبره ختمه شو. ښه پارټنران بهیي هنه پرون دومره پرتې دکان کې، او دومره ګله کې پرتې، او دومره دلته پرتې، او خبرې واوړي، خبره ختمه شو. مال چې رامنځته شو او د الله نه یره نه وه، نو دا به دله د ملا تیر مات کړي. ته د کور غم وړی، او د ورورولۍ، او د رشتو غم وړی، هر څه به دله ختم کړي. نو دا بل ورځ کم ځای کې نولس کسان مړه دي تورمنګ کې، چې ملګري سره خوا کې تورمنګ علاقه کې نولس کسان دي.
ول زخمین دی او نه مردی د جداد باندې مساله وا تو سوچو کی ها په جنازه په جنازه باندې دزی شوی دی نه مردی ول زخمین دی خنو په دې مال او په دې زمکه به سو کتاب کې دومره وینه وبې ولی دا د دنیا ګوره حال چې منځته راله او یره نشتی د الله نه که چېرته یره د الله نه وی دا مسله دې ایسته نه را رسېده کوم سړی چې د الله نه یېرېږي هغه ډېر نرم وي او ډېر دروني هغه کله سړي ته خپل حق هسې هم بخي چې هغه د الله نه یېرېږي موږ بس کسان لیدلي دي که نه زه یو پیر پاکستان ته تللی وم بس زما خواته څه کسانو دلته یې ما سره رابطې کړې وي چې د الله د رضا دپاره او دا کس پوه که او زمونږ خپل دی او هغه 24 ګنټې تماچه او بډه ګرځي او یو څو کسان یې ټارګېټ کړي دي هغه وژني او ښه لیونۍ پسې ګرځي داسې نه چې ګپ لګوي ځکه چې مخکې څه مسله راغلې ته دی پوه که او دیسو دی ما د رابطې کوشش وکړو داسې مزیداره خبره ونه شو بیا هلته یو وخت زه تللی وم نو هغوی سره میلاو شو ټول کېناستو نو ما دې کس ته ده وویې یوسف ما د الله نه یېرېږي که نه و یېرېږم د الله نه څنګه نه یېرې زه مسلمان نو ما چې د الله نه یېرېږي بس د الله دپاره دا خلک معاف کړه او ته به درون ښکارې شي ته ما بوزدیله نه یې ته ښه نر سړی خو د خپل رب قدر خو وکړه که نه ته به د الله قدر نه کړې وی کوم د الله قدر په سترګو کې اوښکې راغلې وي د الله خو ډېر قدر کړو ما چې قدر یې کوي بیا خو بله خبره مني هغه غټه مسله چې هغه د قتل مسلې په کې وو کسان په کې وجلی شوي وو مخکې پوښه هغه د بدل اغستو هغه الله حل کړ صرف په دې خبره چې هغه سړی یېرېدو نه چاره د الله نو دا نه چې بوزدیله او ښه نر سړی و ښه پوښتن سړی و اراده یې هم دغه و چې بدل علم خو بس زړه کې د الله نه یره وه لکه شیطان خو به لکه زورور شی و خو زړه کې د الله نه یره وه هغه خبره حل شو نو چې ته رالږې نهه کسان وژنې ولس زخمن کې او ډزې په جنازه باندې کې دا د کوم ځای مسلمانۍ ده د کوم ځای پښتو ده او د کوم ځای ایمان دی ما خو په دې باندې لږ پوه کوي که نه بازوی وي پښتنه هغه دی ښځه بیلي خو یې ځمکه نه بیلي بیا تا ته دې دا پښتو مبارک شي چې ته پکې ښځه بیلې ښځه چې بیلې هغه ده وشي ښځه چې بیلې هغه ته څه وایي هته ده وس وایي او ځمکه ستا زما سره ورانۍ راغې زما تا سره راغې پوټ کته پوټ بره پوټ پرېږده په میټرو کته اوبه را ځه راشي کی به خبره به حل کړو شریعت په رڼا کې څه به ته ګزارو کې څه به زه ګزارو کې خبره حل شو یا یو طرف چې گزارو کې کوم چې الله نه یېرېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې ناست و ماته استا قصه بیان کړې وه کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې ناست و اوازونه اوچت شو بهر اوازونه اوچت شو د څه اوس دا دوه صحابیان ولاړ دي د یو د بل نه قرض اخیستی دی او دا بل ورته وینا کړې خو هغه نه دي ورکړې په دغه ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور سره دوی یو بل له مخې له ورکړې څه زما قرض نه راکړې هغه ته یې لږې کمی کړه او لکه سب کې معاف کړه څه یا ټیم راکړې دغه زما طاقت نه کی نه ته به راکړې تا لیټ کړې او خبرې زیاتې شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې کور د دې کړکۍ نه او دروازې نه دا صدر دې اوچت کړو وی پلانیا کعب رضی اللہ بلکو بارک اللہ فیک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گو چھت کوئی پلانی آگا چاہ چی قرض گوختو وی سب کے پریدا آگا بل تو پلانی آگا عزیرم یا رسول اللہ وی دا کمی چی دا تمام کیا نوری ولی ورک بس وی سیدہ یا رسول اللہ خبر ختم شو آگا تو نیمی پریخو دا نیمی دا ورک دا د مؤمنانو مسلې دي بس یې کوه مه یې کوه
د الله نه ویلي که شریعت دی قرآن دی او حدیث ته به د ده خبره حل شي. نو مال چې کله منځ ته راننوځي دا څه کوي؟ د فساد جوړوي. فساد جوړوي او سم فساد جوړوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ملګرو ته الله وایي چې ګوره ویرېږي د الله نه خپل اتفاق خراب نه کوي د غنیمتونو له لاسه. وأطيعوا الله ورسوله أو تابدارك ويد الله أو درسول الله إن كنتم مؤمنين كي تسو مؤمنان. يعني ده غنيمة حكم ده بينهم على وا الله مسلمان ت تربیت ورکو په دې آیت کې دینی اخلاقی د تقوا نصیحت ورته وکړو او دا چې په خپل منځ کې به مینه محبت نه خرابوي د دنیا د لاسه او بله دا چې د الله او د الله د پیغمبر اطاعت به کوي دا د ایمان تقاضا ده. ان کنتم مؤمنین که تاسو مؤمنان یې معنه ده چې مؤمن یې هغه به لازم د الله او د الله د رسول خبره مني. اوس الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو صفات ذکر کوي. یو سړی به چې خبره د غنیمتونو وه بیا ایک دم خبره څه ته واورېده د مؤمنانو صفات وته ولې د آیت واورو بیا درته وایم انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله یقینا مؤمنان هغه کسان دي چې کله یاد کړی شي الله وجلت قلوبهم ویریږي زړونه د دوی. هلته الله صحابه کرامو ته څوک را یاد کړو چې ویریږي د چا نه؟ واتقوا الله ویریږي د الله نه. چې ویریږي الله نه الله ورته وایي دقه د مؤمنانو صفت دی چې الله ورته را یاد شي نو ګوره بیا زړونه یریږي. ځکه خبره د مؤمنانو د صفاتو شروع شو. بل دا چې هلته یو ته دا ووي ومني د الله او د الله د پیغمبر که تاسو مؤمنان یئ نو یو څو صفات یې ورسره د مؤمنانو بیان کړو. مؤمن ته چې الله رایاد کړی شي نو زړه یې څه شي؟ ویریږي. دې کې دننه دا خبره راغله لکه مؤمن که د قرآن تلاوت کوي که بیان کې د الله نوم واوري د الله د دین خبره واوري به زړه یریږي د الله نه په مخه په یره کې. او دې کې دنه دا خبره هم ده چې مؤمن کله د الله نه فرماني کوي او په یو داسې کار کې اخته شي چې هغه کار روان وي او تا ورته الله را یاد کړو نو دی بیا مخکې نه ځي. دا خبره به کوم دنه پرته ده. سورة آل عمران کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده والذين إذا فعلوا فاحشة وظلموا أنفسهم ذكروا الله. دا مؤمنان كثرت غناتي وشيم الله وترى شيء الله وترى شيء فاستغفروا لذنوبهم بيد خپل غناو دو پر بخاينه غواړي. فرق په تقوا دار مؤمن او بيدينه کې داري چې دي تقوا دار مؤمن ته چې الله را یاد شي بس دې په زی ګناه پریدي او دا بیدینه چې کوم دی نو دې کله وی بیا به توبه وباسم او زه خیر دی دغه وړه خبره ده او دا ځواني ده او دا دنیا ده او دا خیر دی کیږي او دا خبرې به جوړې حیا ولې نه ورځي د الله نه. نو چې اوس ته داسې ووایي سړي ته اتق الله ویرېږه د الله نه د الله نه ویرېږه نو هغه بیا چې زړه کې ایمان وي او تقواداري هغه بیا مخکې نه شي. څوک چې د الله قدر کوي که نه او د الله نوم دی ورته واغستو بغیر د الله د نوم اغستو نه. ما تاسو ته یو قصه ذکر کړې مو ډېره پوخه پته نه شته هغه زړو ملګرو کې ویل ته موږ سره څوک یو که نه به یې خو کیدای شي ملګری نه وي. خو ما دغه د دعوت هغه اولني ورځې وي هغه ورځو کې هغه بیانونو کې ما یو قصه دا ذکر کړې زه حرم ته تللی وم په ورځو کې عمرې له نو منزنه بعد چې موږ ختم کوم لاړ به شم او داس په تازه کې بل منزنه وي چې ځکه ته د اودس ماتې دي ځایونو ته ورکوی شوم تا ته یاد وکړه. بالکل اکه دي
نه بعض ملګرو ته واقع یاد ما بیان کړی و ډېره مخکې نو هغه چې کله زه یعنی چارده مې وکړو بره راختمه نو دغه خیال م کړی چې کله سړی بره خیژي نو دغه چې اکثر د بعض کسان عطر او خوشبو خرڅوي نو دا اوس یو پوره داسې یو ډبې پروت دی او صندوق پروت دی په هغې کې قسمه قسم خوشبویان دا خلک رزي لګی وځي رزي لګی وځي لګی وځي او ما داسې وکتل وکړو چې مالک کم ځګی چا سې خو چې وکتل سیر ته یو ښایسته ځوان ناست دی خو زه تاسو ته هغه د ښایست څه ووایم سیماهم فی وجوههم من اثر السجود بالکل دا مخ یې پړقېدو نو زه یې خواله ورم دعا سلام مې ورسره وکړو ما ته د کم ځینو د دې ملک وو سعودي عربو خیر بیا خبرې ترې ګپ شپ ما دا تر ستا دي وي او دا زما دي نو ما دته هلته هسې خو وینه د زه خرڅوم نو ما ته عجیبه خرڅول کې خو اجیان راځي او عمرې والا راځي او لګي او ځي او ته ورته ناست یې نو ته دوی ته خو دي څه ووایه یو سمپل بره کېده نور دوی ته دې څه ووایه چې بوی دا د خرڅولو دي وایي ما له حیا راځي که الله راته ووایي چې زما مېلمنو ته دا ویلي وایي لأنهم ضیوف الرحمن ما ته وایي دا خو د الله مېلمنې د الله خواله راغلي دي لکه اوس قیامت پورې د الله ما ته ووایي چې زما د مېلمنو ته دومره قدر نشي کولی نو بس وی لګی الله پکې برکت اچي الله به راکي غیرتي باچا دی ما دې کې شک نشي ته به دومره غیرت کې تاره به بار صدر کوي نو چې اوس یو سړی ستا کور ته راشي ستا مېلمۍ ستا مېلمۍ او هغه خوراک کوي دې څه وشي موږ سره به خپلې شوي دي لکه مېلمه راشي کور ته او موږ ورته څه شی ږدو چې دا وکړه دا وکړه یو نیم پکې هسې تش د خلکو د طرف نه ستونه کوي نه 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 ده خوړلي دي او نه نه ده لکه ستا زما په میلمه کې څه کار دی دا خو زما میلمه دی نو چې ستا په کور کې ستا د میلمه څوک قدر ونه کړي ته به خفه کېږې نه اوس د دې زړه کې دا خبره چې دا خو د الله میلمه نه شي نو چې دومره لرې نه دوی د الله خواله راغلي دي نو هتر څه شی دی اسی ما خبره کوله کنه چې لکه چې زړه کې تقوا یې ګنده د الله ډېر قدر کوي ډېر قدر کوي د الله سبحانه وتعالی چې اوس دا او چې الله دې ورته رعایت کړو اذا ذکر الله چې الله دې ورته رعایت کړو وجیلت قلوبهم دا زړه وساسي وساسي وبېږي د الله د یرې نه چې بس د الله خبره بس بیا ختمه شوه خبره بيبقى خويس ومنشتي وإذا تليت عليهم آيات أو كلتي لوستليكيكي بدوي باندي آياتنا داغل زادتهم إيمانا مزياتي دوي لر إيمان ده دوهم صفاتي مؤمنان چې آیتونه اوري ایمانونه ډیریږي او چې کله د الله د آیتونو د اورېدو سره ایمان نه ډیرېدو نو بیا د خپل ایمان مراجعه وکړه او په ځان وویرېږي دلته دا مسلم ثابته شو چې ایمان ډیریږي او کمیږي دا زموږ د عقیدې بنیادي مسله ده ایمان ډیریږي او کمیږي او چې ایمان نه ډیرېده نو الله څنګه وایي چې زادت هم ایمان ایمان دې سړي لري دا هو یعنی زم چې کله دلیل په ویم نه په دې باندې په سونو دلیل الحمدلله مونږ ته معلوم دي په سونو چې ایمان ډیریږي او کمیږي دې محدثین او علما او امامان ټول په دې باندې به شمار دلیل راوړي بلکې دا دلیل لري کما وي دا دلیل لري کا دا خبر خو په دې عقل او فطرت کې پرته ده یو سړی دی مونځ ګزار دی تقوادار دی د الله نه یېریږي یو سړی دی بې لمانځه دی فاجر او فاسق زیناکار نشهیز دی د دوی ایمانونه به یو شی دي ځمکه اسمان فرق موږ ګوره ټول دلته ناست یو
یو د الله په کور کې راجمع شوي یو ټول، خو زموږ د ټولو په ایمانونو کې ورلوی لوی فرق دی. سب څه خیال چې دي جومات کې چې څومره نه سي د ټول یو شان د الله نه یېرېږي نه، نو بس الله کله یو سړی په یوه مسله نه پوهوکې که نه ګوره غټه ټوله ما په دې مسله کې خپې خوېدلی چې وي ایمان نه زیاتېږي او نه کمېږي، دا په زي ولاړ دی وي. نو د جبریل علیه السلام ایمان داسې دی لکه څنګه چې زمونږ دی، بلکې هغوی چې د پیغمبر ایمان او د امتي ایمان دا یو شان دی، ځکه چې ایمان وي دا حصې نه لري، دا خو یو شی دی بس په یو ځای چې چا کلیمه ووي اسلام کې ورننوتو ایمان پکې راغی بس، دا اوس نه زیاتېږي نه کمېږي. او دا خوازی آیت الله وی دا اگوی ایمانو ندیری حتا او سی درس لرائی شی دا کیفیت ستا سو دی درس کی چی کم دی در دی درس نمخ کم دا قشانو نا گورا بیا چی تا دی درسون لڑی رو اخرانے شی نو ایمان دیسی شی کم شی چی درس لرائی شی او دا درسون آوری او پا ترتیب سر رازی ایمان دی تازی ایمان دی رست رازی دیری دا خوازی خبرات تا چی منزو که سار منزل جمعت ترش او بیا بار توزی او دا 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 زره دا سلی سم دا خوشحالی نا توپو ناوی دوم را پی سلی خوشحالی کی او پا دی آگر سلی پوی که چی سوک دا جمعی سر منز که یو دا سلی یو آگر دا چی و بجی دی اوٹھے لرا پاس دوی منو نیو شندی فرق چی گور زبی دیو خکل دلیل خیمه زین تمیر آگه په د سورۃ توبه په اخره کې راشي ان شاء الله. د سورۃ توبه په اخره کې الله دا خبر ذکر کړی دی اذا ما انزل السوره فمنهم من يقول ايكم زادته هذه ايمانا، چې کله سورۃ نازل شي نو منافقانو به خندل. سبې صحابه کرامو نه به تپوس کو وی د چا ایمان ډیر کو یسره دې کیسه دلیل دلیل دی که چرته د صحابه کرامو دا عقیده نه وی چې ایمان ډیریږي یا هغوی ویلی نه وی نو بیا منافقانو د هغوی نه دا تپوس نه کوه، خو د هغوی په مجلسونو کې به دا خبرې کېدې چې ایمان ډیر شو ایمان کم شو، نو ځکه منافقانو استهزا وکړه چې ښه دې صورت سره د چا ایمان ډیر شو. الله وی فاما الذین آمنوا فزادتهم ایمانا، الله وی د مؤمنانو ایمان ورسره ډیر شو که نو ایمان کمیږي هم او زیاتېږي هم. وعلى ربهم يتوكلون أو خاص بخبل ربان دي دويزا سفاري هذا مؤمن أو بالصفات أو زان بالله من أولي سفاري زكي جي بدأ الله يقين دي أو يقيني بولي دي زكي جي خي بيجيني توكل ببارك أو بالله من زان سفارل دي بارك منغا تفصیلی یو نه دو نه درې نه ډېر بیانونه پرې مونږ کړي دي، هغې ته رجوع وکړي هلته فایدې دپاره به ته ډېر څه ایزده شي. الذین یقیمون الصلاة، هغه کسان دي چې پابندي کوي د منځه، دا د مؤمنانو اوچت صفت. ومما رزقناهم ينفقون، او د هغه مال نه چې ورکړی دی مونږ دوی ته خرج کوي په لاره د الله کې. دا تعبیر قرآن کې څو ځایونو کې دی، زه خو چې تېرېږم کله قرآن تلاوت کوم نو سره لازم ودرېږم چې څه ناشنا خبره الله کې. ومما رزقناهم، او دا هغه مال نه دوی لګي چې ما ولا ورکړی دی الله وي. د دې بعضو دا حال او د ادم د بچو د اکثرو حال چې سړی وین، یعنی الله ولې یو شی ورکړی دی او هغه څه چې ول الله ورکړی دی په هغې کې ورته یو برخه ښوولې ده، یو برخه چې دا روله و زما په لار کې ولګوه او دې بیا هم بخل کړي دی بیا هم څه کوي بخل کوي. په سلو کې څو روپۍ زکات دی؟ دوه نیمې. نو چې یعنې دا سل روپۍ تل الله درکړي ګوره،
اولادت الدامن ويجتولي ولا قوة ويدونيمي تورك دونيمي او يسرد دا اغمال لچه الله ولا ورکره ده پاكي دونيمي مورنكي نو سوچ كو ده انسان ده حال تاو ده بدبختي تا الله نعمتون را کرده ده الله ووي لگو بخو خوالا قوة خا نو الله ووي لگو نو الله تا فايده ده فايده تا تا ده او بیا دی نور مومنانو تا ده فایدم طول استاد ده دی سرمال حدیث که رازی ده صدقو ده زکات سرمال دیریگی برکت پکی رازی فایده بیام استاد سواب ده تم ملیگی فایده استاد اولائک هم المؤمنون حقا دان کسان خاص دوی مؤمنان دی پرشتیا سر حقا یقینا رشتیا ام دا مؤمنان دی دا یقینی اللوی مؤمنان دی لهم درجات عند ربیم دوی دا پار درجی دی پنیز درب دا دوی ومغفرة ورزق كريم أو بخنا داو رزق دي عزت من دا مؤمنان چه چاكي دا صفتي لهم درجات دا دو دا پار درجي دي وچتي وچتي مرتبي دي بجنتك مرتبي طول غيو شان ني پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي يو حدیث كوي وي كم مؤمنان چه پا وچت درجه کی دي بجنتك دالان دینی چی دوی تا دی گوری نو دیسو تخکاری لکا اسمان کستوری نو بعض صحابه کرام و یا رسول اللہ دا خوب چتا دا پیغمبرانو دا دوی زینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا گوینا لابا کمشتی آغا خلق چی پا اللہ ایمان را وڑی دے پیغمبرانی رشتی نگنی لی دے او دکی پا سوری کی جوان تیر کرے نا گوی دا پارا ملتزشتی ومغفر والله بدوي لبخانه وركي ورزق كريم ورزق عزت من ده جنت اغا نعمتونا اغا عزتونا ده بول الله وركي او دنیا كي ولم الله عزت من رزق وركي حلال وبركتي رزق ولا الله في دنیا كي وركي وز ده بدر ده غزا خبر شروع كي مخي خبر ده غنیمتونا وغنا باولني آيت كي وز بيا خبر اقده غزاء أو دبدر ترفت أولي كما أخرجك ربك من بيتك بالحق لك سنجتي راوي استليت ربستا دكورستانا دحق دبارا وإن فريقا من المؤمنين لكارهون او یقینا یو ډلا د مؤمنانو خامخا خفوا نو هغه دیسي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د څه دپاره راوتو قافلې دپاره ابو سفیان را روان دی د شام نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه کې ده وي چې موږ ځو قافلې دپاره جنګ نه دی او قافله ودرول دي نو بس ده پاس دریس و صحابه کرام و دوی تیاره او کو او نور پاتی شد که جهاد خونده ای بیادا سر پاس دریس و جراوتی نو دوی کم باز و لگ و اصلاح را غستی ده و اکثر رو ندر غسته که جنگ خواهوی نده و قافله را تنگول دی نو دقیق کم داشی گران کارت علت ابو سفیان خبر شو جاسوسی و تا خبر پا جاسوسی که ورسیدو چه بای مومنان راوتی استا دا قافلی و درور دا پار نو ابو سفیان رضی اللہ عنہ چه باورز گلا مسلمان نو اگه خبر ورسو داریک مکیت مشرانی خبر کن آغا زین اگوی لخکر تیار کو زر کسانو لخکر او دا اسلحو او دا اوخان او دا سونو سر را روان اللہ پیغمبر لخبر ورکو چستا سو مخامخ کیده دا کمی ڈلی سر دی
دي لخر سر ده اسلحة چه و سر ده ده جنگ والا سر ده اللہ وی دوی تا سر دی سی یا دوی خپل منز کی دی سی باسو کو دلی غنیمتون مبارک لکه سنگه چی پا آغازی کی باس کرده ہو حنال تا دوی سی باس کرده ہو پیغمبر قوتو ده کورنا اللہ وی تا مارویستوی ده حق ده پارا چی ده حق ضرورش منز کی چی کرده ده خبر را علا نو دی مؤمنانو یوی دلی ده خبر یعنی خو خاناو اللہ وی طبعانی خو خاناو سن خو خاناو یعنی یو وجه ده ده انسان پا طبیعت کی داری جده جنگ سره نلیکی یو خدا خبرت کتب علیکم القتال و هو کره لکو اللہ وی جهاد پا تاسو پرز کرده شوه ده خو طبعان ستاسو خواه نده بنیادی مسئله ده دل چه خپه ده اگه ده دی دل اسی چه یا رسول اللہ نمو خوزان تیر کرده ام نده یعنی که منگ تا ده مخ کینا خبر ملاو شوه ویز منگ نور ملگری رونه دی یا خبر آگلی و منگ بزن سر اسلحی ده ولی تو خو ایک دم مقابلت اللہ وی يجادلونك في الحق بعدما تبين باسي كوتا سرا فحق ورست داغين تخكار شويه الله خبر خوازي شيء وجتا سبدا دا آغا دلي سرا مقام وقيا جي جنگ لر روان تي بيام الله ديتا سرا باس كو كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون گویا کے بوت للے کی دوی مرگتا و دوی ورت گوری خوابو دا سی اختلاف جو کجنا دا یا رسول اللہ نمانگتا ویلے دا انسانان خدا نظر دے دا سوچ دے چی پا جنگ کی لازی مڑی کی آسم خیال جنگ کی مڑی نکی او مشهور خبر ده متلو مکنه که جنکی جنکی لازی مڑی کی نو ده دوی پا سوچ که ده چی ده خوب اسلحه نشتی او لخکر دریس او ده پاس او زر کسان او سر ده لخکر او ده وخان دوم رو وخان روست منگ سیرت که بین کلو کنجی پا ما خواهی تعالی لول او پروگرامونه بی کول او ده جنکی بی گرولی او شراب بسکل خب پا تکبر سر را گلو اللہ ویلے کہ دوی چی مرگ تراکا گیا دوی ہوتا گورو اللہ تو خدوی تا پتہ نہیں سی چی رب العالمین یہ طریقہ جوڑا کرے تھے وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ او کلچی وعدہ اکڑتا سسر اللہ دیوی ددوانو ڈلونا چی دا بستا سوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا خوب کی دا خبر خوشی خوب ورتم راگلو چستاسو مقابلہ یا مخامخ کرد ابو سفیان سر نہیں ابو جہل دلی سر جی وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ او خوخول تاسو چی بی وصلی دل دستاسو دپارشی اللہ ویستاسو زلونی گو داو رب العالمین پر زلونی بانے خبر دی تاسو خو بی وصلی دلی سر مقاما کی دا گفتا داو چول انسان ہوتا بیتا تو بی لجی چی یو دل لاغی سر وصلی دا او بل دل قافل دا سر معلون دی او غار سدی او دوم اسلا و سر نشت مخلو کی منگا اوی سر مقاما کی اللہ وی تاسو خود دا گوخت خنو اللہ ولی دا نگوختا یعنی اللہ خودی سیم کولیشی چی دوی مخام اخکڑا ویده چا سر ابو سفیان سر نزک اللہ وی وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ او گختا اللہ چی خکارکی حق لرا پا وعدو خپلو سرا حالتا اللہ وعدہ کرو جیدو با حق کارکو اللہ گواری جاقا حق را خکارکی وَيَقْطَعْ دَابِرَ الْكَافِرِينَ او گختا اللہ چی پریکی جرلی دا کافرانو ذکر اللہ دا کردل دا مسلمانوں سرا مخام اکل
ليحق الحق ويبطل الباطل دديد بارچ غالب كي حق لرا او ختم كي باطل لرا ولو كره المجرمون اگر كبدي گني مجرمان ناگه بیا ناشنا جنگ شه لوی داستان دی دی ایمان و قربانی لوی داستان رب شم دی صورت کو تا اللہ یوم الفرقان ویلی چی آگه ورد چی دا حق و دا باطل پا منز که فرق را گلی اولنی تاریخی جنگ دی اسلام او دا کفر پا منز که اگه دا بدر پا میدان کی شوید ناشنا ایمانون دا صحابه کرام و سر پاس دریس و آغا مسلحه و سر نیشتی و سو کسان و سر دا بس نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پلار تونو اللہ خوتوی تاسو بدی بلڈی دی سر مخامخ کی نو مهاجرین خو خپل ملګری دی په دوی خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یقین دی خو نور خو نه ویدي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بار بار تپوس کو مشورې د خلکو نه اغستو د انصارو کې به کسای دی مهاجرینو کې پاسیدو یا رسول الله مونږ ستا ستاسو ملګري یو مونږ ستاسو بیا به کېناست پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا خلکو سره یې بیا به مهاجرینو کې څوک پاسیدو بیا به کې مقداد رضی الله عنه پاسیدو د سعد نه مخکې مقداد رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ جی سکے اقا منگتا ہوا ہے منگو تانا مخیو نبی انصار پوشو جی اشارہ منگتا دے نو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ پاس یا رسول اللہ اشارہ دی منگتا دے کس ویا اتا اسلام دا نبی یا رسول اللہ جی ددی غرن منگتا ورگزاری کنا نمون بدی لدین منگتا ورودان کو او چې دریابونو ته مغزاری دریاب ته بدل ورودان کو او موږ داسې نه یو چې د بني اسرائیلو په شان به تاته ووایو چې ته زه او ستا رب تاسو به جهاد کوئ نه نه موږ به خی ته ګس ته مخې ته شا ته ومونږ یو او یا رسول الله وایي موږ هر څه په تا باندې قربان دي دا زمونږ ذمواري ده چې زمان پا قوم کی چی دیو کس پا بدن کی دوم رسائی چی ستر گی رپی اگر با مستع دفاع کئی چی سری پی ستر گی رپی یا رسول اللہ اگر با مستع دفاع کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی خوشحال شو چی آو نمال گرو جذبے ولی او بیا اگر تاریخی ورز اللہ اکبر دری صحابہ کرام رووتو دا گوی دری کسان رووتو بیا جنگ گرم شو دوم را خوک سیرت تے گئن چی سڑے بھی مڑی گئن سڑے بھی بیام دا سیرت شو روک ځکه چې د عظیم انسان سیرت ته او دغه سره اوچت ملګری دغه داستان سره تینه تنګي او د مؤمنانو د قصو نه د دې سیرتونو سره نه تنګي ته هم سړي خبر راوړي راي مر سپي دي ګم سل پیر او ته خبر وکړ نو بس خدای دې مؤمنان او د سیب دغه نه چې د صحابه کرامو پورې د تابعین او دین د امامان او د اوسې پورې چې کوم علما دي چی کلی دیو علم سیرت بینه دیو امام سیرت بینه خلقو دیو سم پا شوق کینی سم خون ولو ورکی دیو یلت پیدا شو او دیو علم دیسی گتلی دیو دلت دا کار کرلت دا طول و تا پا شوق ناس یہ سنونو کی دا محبت دا اللہ اچھولی دی خلقو دی خانو علت یو احسان اللہ دو کو پا مومنانو باندی چی دعاگانی قبول اکڑی او دا دعاګانی صحابه کرامو غوښتي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوښتي امام مسلم دا روایت تروړی عبد الله بن عباس نه هغه مات عمر بن خطاب دا خبره کړې و چې د غزوه بدر په ورځ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ولیدل چې مشرکان زر کسان دي او صحابه کرام سره پاس درې سو دي نو قبلې ته مخ کو لاسونه اوچت کړو دعاګانی شروع کړو جړاګانی وی اللہ تا چی مصر کم وعدہ کردی دا گنن پورک یا اللہ تا چی مصر کم وعدہ کردی اوننی پورک او یا اللہ کد مسلمانانو دا ڈل ختم شونو پس مکہ کی بستا عبادت سوک او لگی او جڑاگانی وی تردی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگون را سادر اولی تو لا سنے دوم رو چیت کردی یا دا کئی دا فائدہ چی اللہ مرستا نہیں کنن ایسوک دی مرسته نیشی کوره دا پیغمبر دی غم اللہ تا محتاج دی
نجي سړی راولې کې د پیغمبر ته بیره مدد شو او الله پرید دومره زاری الله ته دومره جړاګان او دومره فریاد چې د وګونه صادر ولیدو ابو بکر صدیق رضی الله عنه وسلم په جړا شو هغه صادر یې راغستو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوږو باندې واچو و ای د الله نبی بس کا بس کا الله به خپله واده پوره کوي نو الله بیا زر ملایک راولېږل اذ تستغيثون ربكم كلت فرياتك وتاسو فالربت فاستجاب لكم نقبلك دعاء استاسو اني ممدكم بالف من الملائكه مردفين جزيم دادكم تاسو سرا فزرتنا آدم لايك سرا يوب الفسرات لنكي تسنا اشنا ورزو باقا ورز الله ملايك رالي قلو جنگل او بعض روايتون اكي رازي چه پینزه سو کسان دا غوی مشر جبریل علیه السلام و پینزه سو دا غوی مشر میکائیل علیه السلام جبریل علیه السلام او دی ملائکو پتکی تڑی دورا کشی خب با قیده ایو صحابی او را که دا دشمنی مرکو گزاری کو دا اگه دا گزار نمخ که دا اگه نصر پریش و راولی دو کت اگه پا یه را کرا اگه پیغمبر صلی اللہ علیه السلام پسی یا رسول اللہ ناشنا حالات مورید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی دا ملائک را گلی تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی جبریل پخپلا پا دی میدان کی بجن کی شرک شوید اللہ دا سی مرست دا مومنانو کرد خانو دا منسا مومنانی چا اللہ ملائک را لگی دا وی مرست دی منگ دا فائدہ مخی ذکر کرد و سورت آل عمران کی دا دری زرو ملائکم تذکرہ دا پینزو زرو ام دا او دلتا دا زرو دا ما جواب کړو غوسه مې دې تکړه کس پکې او راغلی سوري راغلی زر دي جواب دې کړي چې راغلی فعلا هغه زر دي او ازه په منځ کې دا شو چې د مشرکانو نور لخکری مر روانې درې زره نو الله مؤمنانو ته درې زره ملائک به در ولیږو بیا پکې آوازه شو پنځه زره الله وایي موږ به پنځه زره در ولیږو تاسو غم مه کوه خو رالیږلي یې سو دي رالیږلي زر دي نو هغوی پخپله په دې جنګ کې شریک شوي دي او جنګ یې کړی دی وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم أو ندي قرزوني ألا دا ملائك رالي قل مغر زيري أو دا دي دا پارا چه مزبوط شي بدي سرا زون استاسو ألا دا ملائك دا دي دا پارا لي قلو چې دا د مؤمنانو لپاره د خوشحالۍ زیری دی چې ملائک رالو نو به شکست نه میلاویږي او بل دا چې ردي سره به د هغوی زړونه څه شي هغه به مطمئن شي او مضبوط به شي ومن النصر الا من عند الله او نه دی مدد مگر د الله د طرف نه دی نو دې ته اشاره چی مؤمنو گره تعلق طول دا اللہ سر ساتھ دا ملائکم اللہ را لے گلی جی زور طول دا اللہ طرف نہیں گره چی اللہ دا سر مرست نکی نو اسلحا و پوج و لخ کرو دا ای سنکار نکی او چی اللہ دا سر مرست نکی نو دا اسلحا سر پاس دریس و کسانا اسلحا ہم نشتی او اللہ پا دغا غٹ لخ کر بنی اللہ زور آور کرو ان الله عزيز حكيم يقينا الله غالب حكمه والدي الله غالب دي ضرور دي نجي كلت عبد العزيز نبي غم دسك او تعبد الحكيم نبي خبكي يقول جدا كاردي شو شو دي شو الله جسك بيك حكمت فمتمينوس
ته ای عبد العزیز ته د عزیز بنده دغه زورور رب ته عبد الحکیم دغه حکیم رب بنده چې سکی به کې حکمت دی او هغه چې څه وغواړي هغه کولی شي فعال لما یرید چې څه وغواړي هغه کولی شي نو ښه مطمئن اوسئ د پکار دي چې کله الله ستا مرسته وکړي شرط پکې دا دی په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله روان درس کې به د یولسم نمبر آیت نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې د مسلمانانو مرسته وکړي چې هر ځای کې دي او الله سبحانه وتعالی دې مسلمانان زورور کی والله اذا قامت پوری زورور لري په کفر او کافرانو باندې والله سبحانه وتعالى دي د مسلمانانو د ځوانانو او د خزو او د علماو د مشرانو کشرانو دي الله حفاظت کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.